حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہا دا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تندار دا کاکی دا چاچی دا دتر خزای دا تاسو ورته سوای چاچی منگا کاکی وایو سوک ور تندار وای دا نبی علیہ السلام تندار دا چاچی دا کاکی دا حضرت ام الفضل رضی اللہ تعالی عنہ دا حضرت عباس بی بی دا عبداللہ ابن عباس مور دا فضل ابن عباس مور دا قسم ابن عباس مور دا عبداللہ ابن عباس دا ٹول نکشر دے چه کل پیداش نصور از بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تراؤست وی یا رسول اللہ ادعو لأخیکا و ابن عمک وی او دا اللہ پیغمبر دیخ پل رورتا او دا کاکا زوی تا دی دعاو کا دا ترزوی رور بلدش وی دیخ پل رورتا او دا کاکا زوی تا دعاو کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لاس پور تکل وی اللہم فقیہ فی الدین وغلمہ القرآن یا اللہ زما دے رور لا پا دین کے فقاہت ورکے قرآن ورتوخے دین کے فقاہت ورکے لگ زور سرا او قرآن ورتوخے اللہم فقیہ فی الدین وعلم القرآن واللہم فقیہ فی الدین وعلمہ القرآن چھ منگے قول ذکر کونو وایو رئیس المفسرین عبداللہ ابن عباس فرمائی او صرف دانا عمر کی دیر کشرو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بزان سرسنگ کے نولو کم دا بے کے نولو لولو صحابہ مخامخ ناستو حضرت عمر یوزلوے وہ ممکن دستا زین کے دا تحفظ رازی چې دا حضرت عمر ځان سره څنګ کې مشر صحابي نه کېنئ دا نوجوان هلک حضرت عمر رضی الله تعالی وویل تاسو ټول قابل احترام یې تاسو خو دی ما ته علم رانږدې کړی دی عمر نه دی رانږدې کړی دی ما څه رانږدې کړی دی علم رانږدې کړی دی عمر نه دی رانږدې کړی حضور علیه الصلاة والسلام صلی الله علیه وسلم چې کله مکه معظمه فتح کړه او حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سورہ النصر تلاوت کو چی اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا دا چاپیرن قبائل راتل ایمان قبلو کلمہ ویلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالی حکم کئی چے کلد اللہ امداد و فتح راشی او تخلقوینے چے دی داخلی گی پدی دین اسلام کے فوج در فوج او گرو در گرو فسبح بحمد ربکا نو تسبیح آیا دخپل پروردگار حمد سرا واستغفر و استغفار کوا تسبیح تحمید استغفار تسبیح تحمید یعنی تسبیح و تحمید سر بتا خدای تا نزدیشی استغفار سر تینا تقاضاو که چه ماو بخی نو بس اگا بیا بخل گئی اچھا سو رزان نزدی کرے نہیں ہوتا ورطا ہے ماو بخی نوڑی دو بخم تاول لگے یاری خو پیدا کا سو کا یاری نو که یاری دی پیدا کرنے میں ورطا میں او بخا صحیح نو بس بیا آگا بسو میں بخا لینا